که پاکستان وایي چې په افغانستان کې دی او طالبان د شتون نه انکار کوي، نو په نړیواله توګه پیژندلی شوی پاکستانی ترهګر او د جیش محمد وسلوالې ډلې مشر مولانا مسعود اظهر بیا چیرته دی؟ مسعود اظهر تللی دی، کله تللی دی، څنګه تللی دی، تلیم دی که نه دی تللی، د دې دا خو اوس د پاکستان یو دعوه ده او د دې تصدیق په څوک دی چې دی هلته دی که دی په پاکستان کې دی. دا پاکستان هسې یو دعوه کوي چې ځان نه فشار لرې کړي، په افغانستان یې وروړي، دا فشار به په پاکستان باندې او د هغې نه به غوښتنه کېږي. اوس پاکستان د افغانستان نوم اخلي، د بل چا نوم اخلي چې دی دلته نه دی، هلته کې دی، هلته نه دی، دلته کې دی. غوښتنه خو د پاکستان نه کېږي. پاکستان د 2019 کال راهیسې د افغان سره د ډیورنډ په 2680 کیلومتره اوږده کرښه د ترهګرو د مخنیوي لپاره ازغن تار لګولې. پاکستانی چارواکي د ازغن تار لګښت د 1500 میلیارډ ډالرو پورې ښایي له امریکای واخیستې. د پاکستان دریځ و چې دا به د افغانستان نه پاکستان ته د ترهګرو اوښتلو مخه ونیسي. خو اوس وایي مولانا مسعود اظهر د پاکستان نه افغانستان ته اوښتی دی. چې پاکستان دا خدشه ظاهره کړې چې په افغانستان کې د پاکستان حکومت چې کوم بیان ورکړی دی چې یا غوښتنه د افغان طالبان نه کړې ده چې دا د پاکستان ته حواله کړی شي. زما په خیال باندې دې کې بس نه څه وزن دی که پاکستان سره بس استخباراتي معلومات وي چې د پته چې دا په افغانستان کې دی. په ملګرو ملتونو کې مولانا مسعود اظهر ته د نړیوال ترهګر مرتبه ورکولو لپاره څو وارې وړاندیزونه شوي وو، خو د پاکستان نږدې ملګری چین تل دغه ډول بندیزونه ویټو یا رد کړي. په 2019 کې چې کله هند مولانا مسعود اظهر په هند کې دننه د 40 نه زیاتو هندي ځواکونو په وژنه تورن کړ، له هغه وروسته چین په ملګرو ملتونو کې د مولانا مسعود اظهر په سر د پاکستان د ملاتړ نه په شا شو. د هغې وروسته پاکستان هم د مولانا اظهر د بېدرکۍ اعلان وکړو. دا هم امکان لري چې دته دا ویل شوي چې دی انډرګراوند شي، چې خپل ځان هم وژغوري او پاکستان چې دی هغه هم د خجالت نه بچ کړي. نو د طالبانو په لاس کې ښکېل افغانستان چې دی هغه د پاکستان دپاره یو داسې منطقه ده چې هغې پکې خپل هغه کم سټریټیجیک اسټس چې دي هغه پکې پټولی شي او د ضرورت په وخت خپل ځان هم د دنیا نه یا د نړۍ نه د خجالت نه د شرمندګۍ نه بچ کولی شي. مولانا مسعود اظهر په هغو یو شمېر ترهګرو کې یو دی چې هند د پاکستان نه غواړي او FATF هم د پاکستان نه د نوموړي پر ضد د ګام اخیستلو غوښتنه کړې ده. مولانا مسعود اظهر څوک دی؟ مسعود اظهر دا یو بابلپور اوسیدونکی دی، مطلب جنوبي پنجاب کې یو ښار دی، دا ځای اوسیدونکی دی او دی یو سکول ماسټر دی. د اول خو تعلیم حاصلولو کوشش وکړ، خو بیا د هغې نه پس هغه پرېښود، بیا د دغه ته لاړ، دارالعلوم ته لاړ او د خپل دلته بیا په پاکستان کې د خپل یو ارګنایزیشن کولو چې د هغې نوم جیش محمد د خپل سرپرستۍ لاندې کولو او دوی بیا په پاکستان کې د شیعهګانو خلاف هم دی یو مهم شروع کړی او بیا چې کوم دی په کشمیر کې هم دی لاس اچولی، په افغانستان کې هم دی چې کوم دی عیسی هلته هم خپله اچولې وه. څېړونکي وایي د مولانا مسعود اظهر د ځای ځایګۍ په اړه د طالبانو او پاکستان په ادعاو باور نشي کولی. د دواړو خواو د اسامه بن لادن، ایمن الظواهري او په ترهګرۍ تورونو نورو کسانو په اړه شوي پخواني ادعاوې دروغ ثابت شوي دي. یو مثال د بلې ترهګرې ډلې د لشکر طیبه یو مشر ساجد میر دی. پاکستان پخوا ویلي و چې هغه مړ دی، خو د امریکا د فشار وروسته پاکستان په روان کال کې د هغه د نیولو خبر ورکړو. دا ضرور شول چې د 9/11 نه پس پاکستان چې دی هغه ډېر زیات محتاطه شو او کوشش یې کوو چې نړۍ ته داسې یو خپل شکل ښکاره کړي چې دا خلک چې دا زموږ په وس کې نه دي، زموږ د وس نه بهر دي. خو په دې کې په اوسني وخت کې چې موږ کله وګورو نو په دې کې غټ رول د FATF راتلونکي کم اجلاس چې دی یا د هغې میټینګ چې دی نو دوی هغې ته دا تاثر ورکول غواړي چې موږ غواړو چې د تنظیمونو خلاف خپل عملیات وکړو،
خو دا چونکې زموږ په وس کې نه دي یا په افغانستان کې دا شتون لري نو په دې ذریعه باندې دوی خپل ځان د خجالت او د شرمندګۍ نه بچ کول غواړي. د 1999 د دسمبر په میاشت کې د نیپال د پلازمینې کټمنډو نه د افغانستان کندهار ته د تختولې شوې هندي تیارې او په هغې کې د ناستو مسافرانو د خوشي کېدو په بدل کې هند مسعود اظهر د بندیخانې نه خوشي کړی وو. لکه د اوس په شانت هغه وخت هم طالبان په افغانستان کې واکمن وو او لکه د اوس په څیر هغه وخت هم په طالبانو دا تورونه چې افغانستان کې د پاکستان لاس پوسی دي. البته پاکستان او طالبان دواړه دغه تورونه رد کوي. شهناز نفیس، امریکا غږ، واشنگټن.